بسم الله الرحمن الرحیم. موږ تاسې په تېر کلاس کې پایتون ډکشنریز باندې خبرې وکړلې، د هغه په ځینو میتودونو باندې خبرې وکړې، څنګه د ډکشنریز آیټمز اکسس کولی شو، څنګه آیټمز ریموو کولی شو، څنګه آیټم اډ کولی شو. په دې کلاس کې به موږ تاسې په nested dictionary باندې بحث وکړو چې nested dictionary څه ته وایي. A dictionary can contains dictionaries. This is called nested dictionaries. که چیرې په یوه ډکشنري کې موږ تاسې نورې ډکشنریانې ولرو نو دې ته nested dictionary وایي. مثال زه وایم my family زما د ډکشنري نوم دی، خو دا my family چې ده دا نور ډکشنریانې لري. مثال د هغه وروسته په دې ډکشنري کې زه یو بله ډکشنري د چایلډ 2 په نامه هم لرم. چیرې وګورو my family او په my family کې زه چایلډ 1 لرم او بیا د هغه وروسته چایلډ 2 لرم. اوس راځم پرنټ کوم. دا زموږ ستاسو لپاره nested dictionary ده، دا بله ډکشنري شوه، خو دغه دواړې ډکشنریانې د my family ډکشنري غړي دي چې دې ته خپله nested dictionaries وایي. که وګورو چایلډ 1 نیم احمد دی، ایج یې 10 دی. چایلډ 2 نیم بلال دی، ایج یې 12 دی، چې دې ته موږ تاسې nested dictionaries وایو. یا په بله اصطلاح څنګه کولی شو یو nested dictionary ډیکلیر کړو. نو زه وایم چایلډ 1 نیم جان اور ایج. چایلډ 2 کې زه یو دوهمه ډکشنري نیمز فامیلی، دا یو بله ډکشنري ده، دې ته غواړم دغه دوې ډکشنریانې اساین کړم. نو زه لیکم چایلډ 1 او که چیرې موږ راسو دا یوه ډکشنري ده، دا زموږ لپاره بله ډکشنري ده، او په درېیمې ډکشنري کې دغه دواړې ډکشنریانې د درېیم ډکشنري غړي دي. نو دې ته موږ تاسې وایو nested dictionaries. اوس به زه دغه پرنټ کړم. چیرې وګورو موږ تاسې هغه دا لومړنۍ ډکشنري شو، دا زموږ ستاسې چایلډ 2 دوهمه ډکشنري شوه، او دا خپله درېیمه ډکشنري شوه چې دا و nested dictionary. هغه وروسته موږ تاسې د ډکشنري میتد لرو. کلیر میتد زموږ ستاسې ډکشنري ټول آیټمز کلیر کوي، یعنې یو امپټي ډکشنري په لاس راځي. کاپي موږ تاسې د ډکشنري یوه کاپي راخوب، او فورم کې return a dictionary with the specified keys and values. فورم keys میتد موږ تاسې ته یو ډکشنري د مشخصو کیګیانو او والیوګانو سره ریټرن کوي. get د get په واسطه کولی شو موږ تاسې چې یو سپیسیفیک کی پاس کړو، د هغې والیو ترلاسه کړو. items د items ډکشنري چې ده هغه موږ ته د کیګیانو او والیوګانو یو ټپلز په لاس راکوي. او keys کوم دغه چې دی return a list of contains the dictionary keys method موږ ته خپله د ډکشنري د کیګانو یو لیست په لاس راکوي. pop method موږ تاسې د ډکشنري یو الیمنټ چې موږ تاسې یوه کی ورته مشخص کړو هغه کی او والیو له منځه وړي. pop items موږ تاسې د ډکشنري یو اخرنی یعنې اخري پاس کړی، یعنې لاست items د pop items په واسطه موږ له منځه وړي. city path موږ تاسې ته یو د ډکشنري یو کی ریټرن کوي، خو هغه د یو ډیفالټ والیو سره، یعنې که چیرې موږ تاسې یو ډکشنري کې یو کی ولرو او هغه والیو ونه لري، city path میتد کې چې کومه کی او کومه والیو موږ پاس کړی هغه د دغه کی لپاره ډیفالټ والیو وي. اپډیټ موږ کولی شو ډکشنري ته یو الیمنټ اپډیټ کړو، یو بله ډکشنري اپډیټ کړو. والیوز خپله موږ تاسې ته د ډکشنري د والیوګانو یو لیست په لاس راکوي. را به موږ پر دوه میتډو کار وکړو چې یو set default دی، د مشخصې کی والیو ریټرن کوي. if the key does not exist که چیرې دغه کی موجوده نه وي insert the key ور انسرټ کا with the specific value و د مشخصې والیو سره. مثال زه my dictionary که چیرې زه دغه ډکشنري وګورم او دا لومړی پرنټ کوم پرنټ my که وګورو دا ډکشنري دوه والیوګانې لري. set default میتد موږ ته داسې ریټرن کوي د یو ډکشنري والیو موږ ته ریټرن کوي، یعنې ډیفالټ والیو. که چیرې زه راسم زه x مساوي که ډاټ set default. set default موږ دوه والیو لومړی کی ور پاسوو، زه هم کی ایج، او دوهم د دغه ایج لپاره موږ تاسې والیو پاسوو چې 23، یعنې د ایج لپاره دا 23 موږ تاسې هغه ډیفالټ والیو ده. چیرې زموږ ستاسې ایج والیو ونه لري. اوس به راسو پرنټ به کوو، دا زموږ ستاسې ایکس کوم ډکشنري چې ده دا به پرنټ کوو. چیرې وګورو هغه والیو یې موږ ته ریټرن کړه. چیرې زموږ ستاسې دغه کی وجود ونه لري نو ډکشنري ته دغه کی اساین کوي او والیو ریټرن کوي. چیرې بیا هم زه دا پروګرام ران کړم 23 ریټرن کړم. له هغه وروسته که چیرې زه راسم پرنټ
ډکشنري که وګورو ایج یعنې د ایج لپاره ایج یې ریټرن کړي دا والیو په ډکشنري کې وجود نه درلودی نو دغه کې یې اساین کړه ډکشنري ته او ډیفالټ والیو د ایج لپاره 23 ده موږ کولی شو چې دغه د ډیفالټ والیو د دې وربدله کړو دا د ډیفالټ کار و کیس څه کار کوي په ډکشنري کې return a dictionary with the specified keys and values موږ تاسو ته یو ډکشنري ریټرن کوي د مشخصو کیګانو او د دغه کیګانو د والیوګانو سره که چېرې موږ تاسو وګورو ایکس دلته یو ټپلز دی دغه ټپلز موږ تاسو وایو چې د ټپلز ایټمونه چې دي دا د چینجبل نه دي خپله ټپل immutable دی معنا د تغییر وړ نه دی چینجبل نه دی موږ نشو کولی د ټپلز د کریشن څخه یا کوم وخت موږ یو ټپل ډیکلیر کړو انیشلایز کړو د هغه څه وروسته په دې ټپل کې تغییر راولو هغه چینج کړو هغه تغییر کړو هغه اپډیټ کړو نو موږ نشو کولی نو په دې خاطر موږ تاسې ټپلز د ډکشنري د کیګانو په حیث انتخابوو دا زما یو ټپلز دی د ایکس دغه وای زه غواړم د هر کیز لپاره دا وای والیو اوسي یعنې زما ډکشنري 1 ډکشنري ډاټ فرام کیز میتھډ دا کار کوي چې دغه ایکس ټپلز موږ ته کیګانې په حیث کاروي او دغه والیو د هر کې ته د والیو په حیث کاروي که چیرې زه راسم دا پروګرام رن کړو که وګورو keys 1 John keys 2 also John and keys 3 also be John یعنې دغه جان چې و دا د هرې کې لپاره والیو انتخاب کړه او موږ تاسې دغه والیوګانې د ټپل څخه راواخیستل کیګانې د ټپل څخه چې دا د فرام کیز method کار